کیو انسان د خدای جل جلاله څخه لري سي د الله تبارک و تعالی سره بغاوت کوي الا عزب الله د الله د وحدانیت نه انکار کوي د بندګۍ نه انکار کوي الله په خپل حقيقي ربوبیت باندې نه بودي دا سړی چې کوم دی دا ناکام دی د دغه انسانانو د دماغ خلاصولو لپاره د سر خلاصولو لپاره الله انبیاء او رسولان رسول چې هغوی به دې ته رهنمایي کول که به چا د انبیاء او د رسولان دا ومنل هغه به کامیاب که به چا سرغړونه وکړل د انبیاء او مقابله به یې وکړل هغه درننه پورې قرآن اعظم نشان په بده یادوي. قوم سمود سالو، قوم نوح سالو، قوم لوط سالو، قوم عاد پر کمالو، فرعون، حامان، نمرود دغه غټ غټ سرکشان د دې آخر نتیجه چې سوه د دې آخر پایله چې شی سوه الله یې موږ ته بیانوي دپاره د دې چې موږ عبرت ځینې واخلو. په قرآن کې یوه ونډه د قصصو ده چې الله په دې حصه کې د قرآن د مخکنۍ تیر شوي امتو واقعې بیانوي. هغه کسان د هم و بیانوي چې د انبیاو د رسولان دا منلې ده انجام یې څه شي د هغه دا هم بیانوي کوم چې د انبیاو په مقابله درېدلې د انبیاو سره یې اخیستې ده د انبیاو خبره یې غورځولې ده د منلو پر ځای د هغوی سره په دښمنۍ درېدلې دي الله یې دروسه یادوي. نو معلومه خبره سول چې دنیا کې الله جل جلاله انسان د خپل بندګۍ لپاره پیدا کړی دی د عبادت لپاره پیدا کړی دی او د دې لپاره پیدا کړی دی چې انسان الله ته باید څنګه نږدې شي. نبی علیه الصلاة والسلام موقع پر موقع خپل د ګران محبوب امت لپاره لارښوونې کړی دی چې په دې شي باندې تا الله ته قریب تیز نږدې کېږي دا شی ستا د قربت دی په دغه شي باندې الله ستاسه راضي کېږي په دغه شي باندې تا ته د خپل نبي شفاعت رسېږي په دغه کولو باندې ته د جهنم مستحق علیعاذ بالله جوړېږي او د خدای د ناراضګۍ مستحق جوړېږي. نو معلومه خبره دا شوه چې اول خو دنیا ته چې کوم انسان راغلی دی دا آزاد نه دی خود سره نه دی بلکې د بندګۍ او د غلامۍ په چوکاټ کې به ټیټه زندګي کوي د الله د امر مطابق. یو د بنده بندګي ده یو د بنده غلامي ده دا الله منع کړی د الله نه علاوه د بل چا بندګي منع کړی ان اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا د الله عبادت وکړئ د الله نه علاوه د بل چا عبادت ونه کړئ د الله سره به شریک په اعمالو کې په عقایدو کې په افعالو کې هیڅ ډول شریک به الله ته نه سره کوي که دې ثابت کتاب.